هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض او کچرت تپوس کی تر دوینا چچا پیدا کری دی اسمانو نوز مکر وسخر الشمس والقمر او تابع کری دی نور اسبومی لیقولن اللہ نخام خاوی بدوی اللہ فانا یؤفکون نو کم طرف تارو لیکی دوی دلانا الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له الله پر خکې رزق هغه چا لره چې وی غواړي د بندگانو خپل نه او کمیا غلره دې سره د ظلم مطمئن شو کنه ها زه چې مؤمن زله په دې مطمئن کی الله پر خې الله کمای نو چې ستاد کم دی الله غوښتلی او چې ستاد پر خې چا غوښتلی الله غوښتلی په ظلم مطمئن شو هر شو در په سری ته هم ټول غاړي خو دې لکه نه بس زمونږ د پاره حدیث کې درجه رسول زم سوی و الله خپ ویږي چې رچا سره غریبی خدو رچا سره مالداری خدو ستاب دي مالدار کېدو کې به خیر نه نه او یا به ستاب غریب کېدو کې نقصان ني یو نیم سره به غریبی کې الله بندگی کوي خیال دې دي خبرې ته چې غریبی الله یادې او چې لیس مسخون ته کې شي نعمتونه ډیر شي به ته الله یریش نو دې خلکو ته به غریبی خدای کنه زمون بری خلکو کې دې شي نه یو دو روپی و سروشی بیا سکی بیا خپی پری دی بسر روانی بیا بسر روان شی نو دی سلی سر غریبی خنوا غریبی و سر خواد که اللہ بندگی خوی کهو لکن خب باز خلق دی سی دی چا اگوی غریبانان چی نو خرابی گی بیا کفری خبری شروع که واللہ جو زلی دلی موزد دی سی او کنزلی که دین تا و قسمت تا و نصیب تا چی مالداری سیرتی طبیعت برابری نبیاد عبادت هم کهی نده سر و سخشوا اسره مالداری خدا الله حکیم بچا دی چې چاله سور کړی دغه مناسب ور کړی ان الله بكل شيء عليم يقينا الله بارش باندې پوه دی ولئن سالتهم من نزل من السماء ماء او كتبوا سكت دوینا چې چاره ور ولې د اسمان نوبه فأحيا به الأرض بعد موتها نرجون دي كريدا باغي سرزمك ورست دوچوال داغينا ليقولن الله نخام خادريب ويا الله قل الحمد لله ويطول صفتنا دا كمال الله لردي يعني جينا طول كارون الله كينو بياخو طول دا كمال صفتنا هم بيا داغة دا باردي بل أكثرهم لا يعقلون بل كدير دا دوينا عقل نلري د هجرت خبره وشوه نو هجرت څه ته وایي د یو ځای نه بل ځای ته تله دار کفر نه دار الایمان دار الاسلام ته تله نو دا خو وړوکی انتقال دی که د یو ځای نه بل ځای ته الله اوس غټ انتقال ذکر کوي د دې دنیا نه آخرت ته هم تله دي وایي وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب او نه دی دا ژوند د دنیا مگر تماشه ده او لوبې دي والله لازم چې تماشه او لوبې دي لوبې په نمونو لوبې دي یو سړی به تا سره ناشي خندا او مذاق او راش او درش او غټې قیسې اکدم ټلیفون ده السلام علیکم سلام چې مړلی مړلی خبره ختم شو سبا به جنازه ده راشي ماښام جنازه ده راشي تماشه دی ته وینه اکدم هغه میله لګیدلی سه لګیدلی که نه چې وخت ختم شي هغه هرڅه هغه لیټونه او هغه شور شغرب او هغه هرڅه اکدم څه شي ختم شي بیا چې ته په میله باندې ورشي دسې شړ میدان پروت وي اګن بلا خلکو ګذر کړي او خدای خو نور هر څه ختم شي ته ډېرې چیغې وویل که میله وي وخت ختم شوی بیا راشي ویلې ونیه دا د میلې ته راتلو ټیم دی د دې سړي هغه جون هم دقه شان شي یعنی ته به حیران شي پرون چې ما سره واغه وای کنه یو واغه وای اوس کوم چې اوس قبر کې دنه پروت او دا جون چې ختمي کې ډیر وخت پکې نه لګي خو دوه ټکی پکاري پلانې ها مړ دې
بس دغه دوټه کې پکاري ډېر څه نه غواړي ګوره پلانې مړ دې یا پلانې مړ شو د دې مړ شو ټکی سره اغه ټکی سي دبدبه روب حسن مالداري نسب بچي خزا پیسي طاقت چې سدي اغه ټول سره لړ شي ختم شي د دې ټکی سره مړ شو دا لوبې نه دي تماشه نه ده د چا په لاس نه ده راغلي په دې کې ما تاسو ته یو قصه مو اورولې وه کیدی شي تاسو ته یاد دي او بیا بهرې توکم ډېر د عبرت قصه ده یو الک یو جنی ولید نو مین شو پې برې جنی باندې څه شو مین شو نو لاړ پلار ته وي پلار یو جنی مې لیدلې ډېره ښکلې ده ماله به ونه غواړي صحیح ده لاړ به شوګر خو چې زه اول وینم ځکه چې دیس ازره سره لاړ شم خبرو کو جنی ما نه لیدلې نو اول بدل زه جنی غوره کوم یو صحیح چې لاړو پلار یې جنی ولید نو د پلار یې خوښه شو هغه ته وي ته دې شکارو کې چې ته لاس راکاږه تودګي او دا جنې به زه وغواړم د دوانو جنگ شوی دی یو بل ته بدی ردی ویلې تانې د کیس ترې او به تانې درس یو وسی جلې او به دا کیسه ده ته دې ظالم تو ګورو جنې ما خو خکړې وو دې ما سیم خبرې لبوتو قبضه بي دی چې هغه ظالمانو نزانم شرمولې دی جنې د پاره تاسو دا کار کړی دا اخر ما تو فائدہ سب لا ده اجی تانه در سب جنی ولی دی داغه پیمین شو ناغه پلر تیوی جی تخو غگو نکی او غالک تیوی زور کی گو توڑ گیلگی تلا راغلی واد کول حکومتی سڑی سر دق اسم خیسته جنی مزه کی سن اسا زور خود زمان شتی که تازو خسی ازی کدوانی یو جن دریو بمنس کی اون خطو وزیر سب خبر شو چتاندار سب کارونه مارونه پر خو دی رو بجنګ کړم نه سې جنگ دی لکه سب جا خري جوړ کله وای دا جنې دا زو تم چې زما سره لایق ته ودد ونه ختي وې زکو او ته الله په شرمونو او شرمو دی جنې د پر تاسو غټو کې سره ځان شرمو لري دا خو ما تو خیر سب لا ده اچ هغه کتل یا به منشه یی چې څنګه هغه جنې دې منشه وې چې غد وانه نو زی سید به نه غدار وایي زه وزیر موږ سره دې جنکه خونک تاسو جنگ د صدر موږ کې اون خطو بچا سی په انتظار دي چې وزیر صاحب ناراضي مشروع پدې جوړ شي جلې ورغله سب ځاخم جوړ کړ بچا سی ودا قیصر جنید خولي جنید زم چې زبه غواړم دوی نظر او ته الله مو شرمو ته ځان ته وګوره وزیر وته پرې د خبرې خون کې او ته ځان ته وګوره ته دغه دا تنداري ته پرې د خون کې او ته سپینګیرې سړې جنید پر جنگ کې اخر دمه ته هم غوې د سب علا ده اجي بچا سي موږ ته بچا سي په مينش دا هغه په مخ کې بچا خبره کړه بچا سي وو چې په منټ منټ ته ضرورت نشته خود دغه لار دوزې خدا جنې دومره خېسته و چې لکه دوی د بچا سي په احترام ونه کو دا غسره خبره ورانه کړه په دې کې جنې رااله وي ګوره ځنه قمقلا مجوړو غریوان ته لاس ماچو زه منډي کما تاسو په ما بشي راځي چې چا زونی ومه مزداغه شو او دا ډیر خولي فیصله شو دي سی به وو او جنې منډي کړه دوی بشرا وای بچا سي پګړ ځان منډي وي وزیر سي منډي تنهدار ځان منډي وي اسپینګي نه ځان منډي وي غالک ځان ګرم ګرم کی په منس کې کندراله چې دوی ته پته نه و چې دلته کندره نو دا جنې دې کندې نه وړه ټول به کیولې دا جنې او ته به سره کار کوي چې په لاس تور نو دا فاسیو گیم دی او دې ته سي وې دنیا یې ما دغه چخ په لشي روز پورې نه دا داخله غلیونی په ما پورې ختی یو وی زما د بل وی زما د زری چانه ما د قشا خلک په ما بشرا زی او د کندې تولیږي د قبر ده او زه دې بیا خور نو بل بیا دوک کو نه بیره په شاګر ازین هغه د کندې ته گزار کوم نو بیا خو بل دوک کو په دې دنیا ما دوک کېږي دا ټول تماشه ده ټول لوبي ځکه الله سو وی ګوره د خبرې ته وکړي وإن الدار الآخرة لهي الحيوان أو يقينا كور رستني خامخا بورجوان دي لو كانوا يعلمون كشريدو يبوي دي الذي منتدى كور نسيبك فإذا ركبوا في الفلك نهار كلاش سوارش دوي بكشتيك دعوا الله مخلصين له الدين
دعا غواړي د الله نه خالص کوونکي هغه لره بلنه فلما نجاهم الى البر نهر کله چې بچ کې دوی لره وچې ته اذا هم یشرکون نو دغه وخت کې بیا دوی شرک کوي د الله سره په کشتۍ کې صرف الله ته چیغې وایي او چې الله یې بچ کې بیا خپل شرک ته راواپس شي ليكفروا بما آتيناهم انجام داشي چې انکارو کې پاغه څه چې ورکړې دې مونږ دوی ته وليتمتعوا د دې لپاره چې مزې واخلي فسوف يعلمون نو زر د چې پوه به شي دوی عامې دنیا باندې به عربو حملې کولې پخوا وخت کې د رسول صلی الله عليه وسلم د نبوت نه مخکې دی عربو کې جنگونه عام چلیدو خدا الله دې کور ته بچا سنوي په وخت کې وته چا سنوي دومره عزت الله دې کور لور کړو الله وی ګوره چې هغه وخت کې متا سره عزت تر کړو پتا څه حمله نه کړې نو په دې د دې کور ولا د دې کور پر رب باندې ایمان ولې نه راوړي بیا چې دومره عزتونه تاسو لري در کړی دې کور دراس اولم يروا ان جعلنا حرما امنا ایا نګوري دوی چې یقینا منګ ګرځولې دي حرم امن والا ويتخطف الناس من حولهم او تختولکی خلق غیر چا پیران د دوینا غیر چا پیران غټ جنگونه روان دي دوی دې نه خبر اف بالباطل يؤمنون ایا په باطل باندې ایمان لري دوی وبنعمت الله يكفرون او د نعمت د الله نه شکر کوي ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او سوک د لوی ظالم دا غچانه چې جوړی په الله باندې دروغ او کذب بالحق لما جاء یا دروغجن ګڼي حق لره هر کله چې راغی هغه ته الیس فی جهنم مثوا للکافرین ای نشتی په جهنم کې زید اوسېدو کافرانو لره الله د جهاد طرف ته ترغیب ورکو د هجرت طرف ته ترغیب د هجرت طرف ته الله ترغیب ورکو د رسولو ایتونه کې چې موږ اوسوي د ایمان طرف ته ترغیب ورکو نو په دې هر څه کې کوشش او مهنت لګی کنه اخرت چې ګټي مهنت پکار دی هجرت چې کېدای په رسپ کار دی مهنت پکار دی jihad چې کېدای په رسپ کار دی مهنت پکار دی الله سوې والذین جاهدوا فینا او کسان چې ځان کړی پر رضا کولو زمون کې ځان وکړو نور کړو شي هجرت ته وګوره او جنت ګټلو د پاره دی دغه ته وګوره دی جهادونو ته وګوره الله باندې ایمان د الله په پیغمبر باندې ایمان به د حق دفاع کول د باطل خلاف ودرې د ځان کړول دي کنه الله وی څوک چې ځان کړی زمونږ د رضا د پاره لنهدینهم سبلنا وبخای وغیت لاری زمونږ وان الله لمع المحسنین او یقینا الله خام خام القردي ده خيستعمل كونكو الله يمون بولا تدي كراو بدل وركو ده كراو بدل سدا ها لاري بو تو خيو خبلي ني غلاري ده هدايت لاري ده جنت لاري ده بو تو خيو هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا سورة الروم مکی سورۃ ته په دې کې د دې کې شپې ته آیتونه او شپږ رکوګانې
په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی ایمان والو ته زیره ورکړی دی چې الله سبحانه وتعالی به تاسو سره غلبه درکوي. نو څنګه چې الله سبحانه وتعالی تاسو سره د لوز کړی دی چې هغه به تاسو سره غلبه درکوي، نو دا شان به یو بله مسله ده چې الله تاسو سره لوز کړی تاسو به آخرت ته راپاسئ، نو د آخرت هم راضی به دا یقیني دی. د رومیانو او د فارس ولو په منځ کې جګړه راغلې وه. د فارس ولو خلک چې نو دا مشرکانو او روم ولو چې نو دا اهل کتابو، نو دی مکی ولو به د مکی مشرکانو به د فارس ملګرتیا کول وي. دا زموږ په شان مشرکان دي، یعنی دوی د بوتانو بندګي کې مونږ یې کوو، او مسلمانان به په دې رومیانو باندې د هغوی به فتح باندې به خوشحالي. دوی دا اهل کتاب دي، دوی دا وایي چې مونږ ته آسماني کتاب راغلی. نو چې کله د هجرت نه اووه کاله مخکې فارسیانو ته غلبه میلاو شو په روم والا باندې، نو د هغې د لاسه چې دی نه مشرکان ډېر سخت خوشحاله شو، او مسلمانانو ته یې دا خبره وکړه وي څنګه چې زموږ ملګري فارس والا په رومیانو باندې غالبه شو، نو دې سبې ورځو راځي چې مونږ په تاسو باندې هم زورور کیږو. الله سبحانه وتعالی دا صورت نازل کو، مسلمانانو ته زیری ورکو، او دا خبره ورته وکړه چې رومیان خو اوس مغلوبه شو، یعنی کمزوري شو، خو په لږ وخت کې به دوی غالبه شي، او به مؤمنان د دوی په دې غالبېدو باندې، یا د دوی په دې غالب کېدو باندې به هغوی خوشحالي. نو په دې کې زیری دی چې اے مؤمنانو، نږدې ده چې تاسو هم الله زورور کړي، او تاسو هم د دې مشرکانو نه خپلې بدلې واخلئ. نو بیا د هجرت نه یو کال مخکې تقریبا رومیانو چې دی نو په فارس باندې په ایرانیانو باندې حمله وکړه، او د هغوی هغه ټولې عبادت خانې او چې څه وه هر څه ول وسېزل، هغوی په شرمونو وشرمول. سبحان الله، چې څنګه هجرت وشو بیا پسې د بدر دا غزا راغله، نو الله سبحانه وتعالی مسلمانانو لهم فتحه ورکړه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله عليم دي تكو بمعنى بني غلبت الروم مغلوب كليش روميان في أدنى الأرض فنجديز مكك عربتا هم من بعد غلبهم سيغلبون او دوی ورستو د مغلوبیت د دوی نظر ده چې غالبه کیږي به فی بضع سنین په یو څو کلونو کې لله الامر من قبل ومن بعد خاص الله لره پوره اختیار دی مخکې او ورستو ويومئذ يفرح المؤمنون او په دغه ورځ به خوشحاله شي مؤمنان بنصر الله ومدد الله سره ينصر من يشاء مدد کوي هغه چا سره چې وغواړي وهو العزيز الرحيم او هغه غالب رحم کوونکی دی وعد الله وعد کړي د الله لا يخلف الله وعده خلاف نكي لا دوادي اخبلي ولكن أكثر الناس لا يعلمون مگر دير دخل كنا نبوي يعلمون ظاهر من الحياة الدنيا بويجي بظاهر دجون الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون او دوی د آخرت نه هم دوی نه خبر دي. ډېر خلک په دې خبره نه پوهېږي چې الله د خپلې وعدې خلاف ورزي نه کوي. بیا الله وایي چې دا خلک د دنیا په احوالو باندې ډېر ښه پوهېږي او د آخرت نه غافله دي، او دا د کفارو
هم دغه طریقه ده د بيدینو چې الله تیر د دین تیر ده دغه طریقه ده په دنیا باندې دومره پوهیږي دومره چې ته به ورته حیران شي سم د خبرو ماشین به وي چې شروع کې دا کار داسې کېږي او دا داسې کېږي او پلاني ملک روپۍ دومره ده او د دې ملک روپۍ دومره ده او هلته دا دي او دلته دا دي او ته به وایي چې بته دا سړی ګوره کمپیوټر دی کسې شی او چې د دین ورته ووایه نو نه جي ما قرآن ما نه دی ویلی وایي چې ورته ووایه مونځ واوره نه مې د مشرانو نه مې نه دی ویلی هسې مې داسې یاد کړی دی اورولی نه شم خپل مونځ ولې نه ورځي سبحانك اللهم سيني شويه شرطيان سورة فاتحة شويه او چر دنیا مبارك شروع کینا بس دا اسمان برا کوزی او زمکا بخیجی او اسمان برا کوزی او زمکا بخیجی دا دا منافقانو دا بیدینو دا دا خلقو حال چی دنیا خب پیجن و آخرت نپیجن زکی امام حسن بصر رحم الله وی روپی با دا نک پا سوکا مانی پیجنی امون زولا نورزی دا نن سبا چاته دین خبر سو وی را بس مون پوونش د دې مولا سوی هغه هغه مولا بخ وازی خبرو کی خبر پختو جب کی دی سی وی را پوونش مونږ بس سو وی او چرته د دنیا مبارک ونی چیز په دې پوونش چې د ریال زور ور دی کده روپی زور ور دو سو پوری زب پدی پوونی شمچی را ڈالر زور ور دی کریال زور ور دی چھتا چانا موردی بھی قمقل سڑے بھئی قمقل دا ناس لی پاس تی چل بولا نور جی دا خبرو چل بولا نور جی خلقو تا لیوانے ہوئی پیلا رو کسو کی بگر جی اغنی چی تا کسو کی دی پیسو بارکی چی اغنی تا کم ناشنا تفصیل بھی ہے نہیں اور چلی دنیا بارکی شی بھائی سو ہوئی امونگ نا پوئی ہوئی دلیل لے بیدی نہیں بھائی مؤمن سړی چې دی په آخرت باندې ډېر ښه پوهېږي کله ناکله به رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو ته دنیا په باره کې یو مشوره ورکړه هغه مشوره به صحیح نه وه دنیاوي مشوره به وه بیا به یې وروسته صحابه کرامو ورته یا رسول الله خبره داسې وه رسول الله ته به صحیح د خپله مرضي کوي تاسو به د خپله دنیا باندې ښه پوهېږي تاسو به د خپله دنیا باندې ښه پوهېږي دې کې ستاسو تجربه زما په کې دومره تجربه نشته د مؤمن په دنیا کې دومره تجربه نه وي دغه تجربه به څه کي هغه په آخرت کې هغه د آخرت نه خبرې اولم یتفکرو فی انفسهم آیا سوچ نه کوي دوی په خپلو ځانونو کې خپل ځان ته دې وګوري الله طاقت به ورته رایاد شي من خلق الله السماوات والارض نه دي پیدا کړي الله اسمانونه او ځمکه وما بينهما إلا بالحق او غسجي بمز د دې دوانو کې دي مگر په حق سره یعنی د حق درخ کار کول لپاره د زمکه عثمان الله اش غوري پیدا کړی سورۃ الانبیاء کې موږ تیر شو الله موږ سلوي بخونه کولې سپالتو کار هم نه کو الا بالحق یو غټ حقیقت مې رخ کار کول لوي د غیر لپاره مې پیدا کړی او غټ حقیقت سره د الله سبحانه وتعالى بندگی کړه حقیقت دغه دین تاسو هیڅ غلی شو لکه چې ګوره کوم مثلا بیانو دا خو معلومه واضحه ده چې د مخلوقات و پیدایش ټول بنیادی مسله هغه د الله سبحانه وتعالى بندگی ده و اجل مسمى و بنیت مقرر سر و ان کثیر من الناس بلقاء ربهم لکافرون او یقینا ډیر د خلکو نه د ملاقات در رب خپل نه خامخا منکر دي او لم یسیرو فی الارض ایا نه ګرځي دوی په ځمکه کې فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلهم چې وګوري چې څنګه شو انجام دا کسانو چې مخکې د دوی نه وو کانو اشد منهم قوه وهو يسخد دينا بطاقت كي وأثار الأرض وأرولي وزمكا وعمروها وباد كريوا أكثر مما عمروها زيادة داغينا تي أباد كري دي خلقو أبو خاني خلق الله ودي زورو
زمکی اڑولی وی کروندی کڑی وی پسلونی وی عبادیانی وی جسمونی وی ار قسم طاقتی وجاءتهم رسلهم بالبينات اور اغلی وغویت پیغمبران دا غوی بخکاران دلیلونو فما كان الله ليظلمهم نن ولا ظلم كي باغيباني ولكن كانوا انفسهم يظلمون مگر هو غوي جب زان نو خلو بي ظلم كو دي هر س طاقت او هر س باوجود زمكي مو يو مالي مو زوري مو لو جكل ظلم شروك وظلم ذلك للبيغمبران وخبرنا من الله توحيدنا منه الله سبحانه وتعالى تبعوا برباتكم أنجام دا قويسة شو ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء بأشو أنجام دا كسانو چي بدي كروا بد أنجام أنجام يسي شو بد أنجام شو الله سبحانه وتعالى تبعك أن كذبوا بآيات الله بدي وجهي دروغ جن كري ويتنادى الله وكانوا بها يستهزئون أو دوي جباغي بوري بيتوغي كولي بس دا عقيدة الله سبحانه وتعالى بدي عقيدة وبارك خبرك جب دوين بر رباسي دا دا بالكل حق دا وثابت الله يبدأ الخلق ثم يعيده الله ابتدائي بيدائش كي بيابه دباركي ثم إليه ترجعون بياب خاسغة وابسكي غيتاسو ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون أو بكم ورشي قائم بشي قيامت نا أميد بشي مجرمان ولي بنا أميدش ها؟ الله در رحمت نما نومیلی شد بدی وجه پتو دوری چه میده الله بندگی خونه را کرد خبر خوریشته شو دو مده نومیده وجه داده چه زور نبه تقو که وچ شوی با چه دوی چه الله سر کم شریکان جوڑ کرد او پا دی تم پراتو چه دوی با زمانگا سپارش کهی اغو بولا اغو با سمرست نیشی کولا ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء او نبي دوي لرا دبر خداران ودوينا سفارشيان وكانوا بشركائهم كافرين او شبد شركان اخبلنا منكر ويوم تقوم الساعه يومئذ يتفرقون او په کومه ورځ چې رابشي قیامت نو به دغه ورځ به دوی جدا جدا شي خلک به په دوو فرقو کې تقسیمي اولنۍ فرقه فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات بس هر چې هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک فهم في روضه يحبرون نو هغوی به په باغچو کې خوشحاله به وي وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا لا دوي مدلة لا أو هرجع كسان دي چه كفر كده دو درو جني گن لدي آياتنا زمنگا ولقاء الآخرة أو ملاقات داخرات فأولئك في العذاب محضرون نو دا کسان به په عذاب کې حاضر کړی شوي اوس د عذاب نه د بچ کېدو طریقه څه ده فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون بس پاکي وایي الله لره په کوم وخت چې بیګا کوئ تاسو په کوم وخت چې سبا کوئ تاسو وله الحمد في السماوات والأرض او خاص غلر صفتنا دي سناغان دي فاسمانو نوز مككي وعشي وحين تظهرو او پما زگری کی او پا کم وقت ماس بخن کوي تاسو دیکی دا منزر تیمونو مرادو کنا این دا عذاب نا دا بچکی دو طریقه سلا ذکر کول او موز کول
د الله سبحانه وتعالى ذکر چې لیکو او منځونه دي کول د دې د لاسه به الله سبحانه وتعالى تا د عذاب نه بچ ساتي. يخرج الحي من الميت روباس يلا جندي دمرينا ويخرج الميت من الحي او روباس مريد جندينا ويحيي الارض بعد موتها او جندي كيزمك ورستاد وجوالي داغينا وكذلك تخرجون او دغشان براوی ستلے کی گئی تاسو دیزمہ کی دا سو چکے چی دا وچھے اللہ را جوندے کی دا بوٹی تروزی دغشان بدا انسانان را پاسی حدیث کی راغیر ہم دیسی چی دو دغشان را پاسی طول انسانان با اللہ سبحانہ وتعالی را پاسی دی سرون نبدا خور سندائی چی سنگون پا اقا حال کی را پاسی اس اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر خو کړی چې دوباره په دویم پر داخله کړ پاسو او دا غیر پر قدرت پکاره دی کنه طاقت پکاره یې خونه کی په دویم پر چې انسان مړ شي مخلوق ختم شي په دویم پر پاسو د معمولی خبره خونه یې کړه نو ځکه به الله اوس د خپل قدرت دلایل بیانوي چې ګورې چې دومره طاقتور بچه هم دامی کړي نه په دویم پر پاسو ماته څه ګران کار دی. ومن آياتي أن خلقكم من تراب أو باز دن خدا لا ندادا چی پیدا کریتا سود خورنا ثم إذا أنتم بشر تنتشرون بعد وقتا سو بندگان خوار وارشوی دیتا ولو گورا چې د انسان یې د خاورې نه پیدا کړو آدم علیه السلام نو بیا کله نطفه یې دی او کله خاوره یې دی نو خاوره چې راشي نو اصل به رایاد شي چې هغه څوک دی هغه آدم علیه السلام نطفه راشي نو نطفه بیا د خاورې نه پیدا ده نطفه د څه نه پیدا ده خاورې نه بیا پیدا ده بیا د انسان سبحان الله دغه خاورې ته واپس لاړ شي قسمه قسم خورن الله دې پیدا کړی ځکه د انسانانو د خوی میو شان نه دی لکه څنګه چې لازمه کې یو شان نه دی کنه هر علاقې خپل لازمه کې لري خپل خاصیت خپل صفات دا شان دغه علاقې دي انسانانو ته ګوره د خوی بم بدلی بلې علاقې دي انسانانو نه نو دغه شان رنگونه هم بدلی ځکه چې خوره په ټولو یو شان نه دی کنه څه سپین دي نه څه تور دي څه خړ دي څه زیړ دي د الله سبحانه وتعالی قدرت دی. القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.